بسم الله الرحمن الرحيم. حديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان فإنه كان يصوم شعبان كله وكان يقول خذوا من العمل ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا. وأحب الصلاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما دوم عليه وإن قلت. وكان إذا صلى صلاة داوم عليها. فدي حديث كي د شعبان د میاشتې د روجو نیولو دا یې فضیلت بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې عادت شریف خدا و چې د هر ګل او زیارت پر ورځ به یې روژه نیوله. د هغې نه علاوه به هم د هرې میاشتې ایام بیز چې کله سپومی دیارلسمه سوارلسمه پنځلسمه مهینې ته ایام بیز وایي په دې کې به یې هم روژې نیولې. میاشت کې اکثر د هغې روژه به واخلې لکه چې درې دغه واخلې او په هره میاشت کې تقریبا څلور هفتی او چې دوه دوه ورځې پای کې والې نو اته ورځې شوې یوولس ورځې روژه شوه عمومي طور. یعنی هر میاشت کې تقریبا یوولس ورځې بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نفلی روزہ وا. زمونگا روزہ کے نوافل نہیں سوکنے نہیں سے زمونگا کہ نفلی روزہ ہونی سے دارنگی دا عرفے روز دا محرم لسم روز دام داغی روزہ وا. دے سرب بعض میاشت دا سے وے چے کہ بے روزے ڈیرے نیولے خاص کر دا شعبان میاش مونږ د پاره قاعده بدله خودلې ده او خپل ځان له بل سکول روژه کې چونکه د انسان قوتونه کمزوري کېږي وجود کمزوري کېږي نو دې وجې نه مونږ ته دا وایي چې خذو من العمل ما تطيقون کم طاقت چې لرئ د نفلو نه کوی او چې کم نه لرئ نو هغه مه کوی. مونږ یې خپل طاقت ته پرېښیو خدای نه مونږ دا فایده اخیستې ده چې مونږ کالو سره یو روژه هم نفل نه نیسو. دې ته سستی وایي بالفاظ دیگر دې ته بدعملی وایي. پکار دا چې زمونږ روژو کې د فرض نه علاوه نفل روژې هم راشي. د مسلمانانو عام طور روژې سره ډېره نه لګېږي خخ مسلمانانی لیکن روزے خو نہیں دا کمے راضی پدے بانے چکم ہم فریض را آغا منز دے منز کی سستی دا چکل منز کی سستی راشی نبی آوا ہر سیس کی سستی. حدیث کرا دی کم بنی آدم چی منز کی منز آئے گئی فہو لغیرہا ازیاع دے بنور دن دا ٹول نمخ کی زائے گئی دے خبر با نظان پوئے والغواری چی مونز کا فرض دے کا نفل دے کا سنت دے کا مستحب دے کا واجب دے آگے کے ڈیر زور لگول پکار دی خدا آگے فائدہ بدائی برکت بدائی چی اللہ و مونگلہ دا نور انہوں کو اعمال و قول و توفیق را کے او کنا مونز کی سستی شو نبیار سے کی سستی دا. سیدہ عائشہ فرمائی رضی اللہ عنہا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یصوم شهرا اکثر من شعبان چې د شعبان د میاشتې نه علاوه به هغه د بلې میاشتې اکثر روژې نیولې. یعنی د شعبان میاشت داسې وه چې د هغې اکثری به د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روژه وه. اصول دای چې کله مونږ د یو کار اکثر وکړو کنه نو مونږ وایو ټوله شو. کله کله دا اکثر دلالت پټولو کی
شعبان دیر سوزے بے روجہ نہ نہیں ولا خو اکثر بے روجہ نہیں ولا آگے اکثری روز ہوتا ٹول شعبان ہوئی فَإِنَّهُ كَانَ يَسُومُ شَعْبَانَ كُلَّهُ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بٹول شعبان روجہ نہیں ولا ٹول شعبان وضاحت منگو کو چہ شعبان دا میاشتے بالفرض دوی شروع دیو نہیں ولے نو دا اکثر شوئے دا نورونا اتا پکے ہوندہ نہیں ولے شوئے نو دیتا شعبان کلہو ویلی اور بے لحاظ سرا دیتا ٹول شعبان ویلی شیف ٹول شعبان بے روجہ دا میاشتے دیر روزی وچی پنزل لس روزی دا دین نہیں وئی نو شل روزی چار روجہ نہیں ولا نو دا اکثر روجہ شو پا مقابلہ دا نورو کی یعنی دا میاشتے اکثری حصہ شو وکان یقولو فرمائل وے خودو میل عمل ما تتیقون آغا عمل کوے کم چی طاقت لرے تا نفل یادی خواہ فرض نہ یادی یہ خود اللہ دے طرف نہ فرض دیا ہو کہ یار سہالتی اب اکول پکاری اور یو نوافل لی اضافی عملون دی کل کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دی کل کل پری خری آغا شان اعمال مسلمانان اللہ کول پکار دی بے شک لیکن دخپل وس مطابق کتا دروازے سلور رکات نفل کولیشن سلور کوا بس کدو کولیشن دو کوا خدای ندی ولی چکا مکو دا نکولو خبر زمونگا دا زمون خلق نفل مفل نپیجنی فرض پیجنی سنت مؤکد پیجنی حال لارے چی ہر موز نمخ کے دو رکات نفلی تقریبا سار زمون نمخ کے نہیں اگو حدیث کرا جی چی کلا ازانشن دا سار دا سنت نیلاوہ بیار سنت موز نشتا بل نفل موز بل نشتا ماسپخین داغے نمخ کشتر ہے مازیگر داغے نشتر ہے ماسوتن داغے نمخ کمشتا و ما خامنم دو رکات نفل اجازت ستا بعض اعمال بعض منزون داسی چے پسیم کئی خلق اور فقہ کیم لکلی دو صحابہ اکراؤں پا عمل کمشتا پنجاب تلل شے یا ناغی سکل نو گو رہے ناغی بتا تو ہوئی چے دا ماسپخین سو رکا دے زمون خلصی گا نا اگی لس نو یا سوار لسو گا خی ورتا دا اگر کہ دو رکات مخ کیا دو رستو دمازی کر خو زمونگا سلور رکات فردی نفل اڈوینا اگر اتا رکات ہوئی یا شپک رکات ہوئی زائد مخ کری دو نفلی سلور فردی ما خام خو اگر دیر شے گئی شپک ور پسی گئی زمونگ دے کہ داگا تصور نشت رہے جی سنتے ہو کل دام تور دا یہ صحابہ غالتا رزول غالتا چی کم مساجد دی نو پائے کہ دا عمل وی زوانان خوزر در فرضو کی سنتو کی تختی بڑاگان لگیا یہ نفلو نگے پکار رائے چی زمان جماعتنو کی مساجدو کی دا عمل شروع شی دا ٹک دے چی افضل کور دی خو افضل چوک کیتا سکر دی کور کے جرتا بانے میں کہے گا جی افضل حکور دی افضل حکور دی ہوتے خوڑ کور کہنا دا عمل شروع کول پکار دی شان ور شاہ کشمیری رحمت اللہ تعالی علیہ تدی آخری زمانے یو ڈیر لوی عالم سڑے تیر شو دے رستو علماء دیوبند چنی تقریبا لکر گنجاڑی مولی صاحب جگہ تدو استاذم پاتشے ہو زمانگ دا بابا جی مستاد پادشو تو داگر کتاب دے ملفوظات اغیج سویلی دیا باز شاگردان جو مکلی دی ایک اگر لکلی دی چی زمانگ دا پارا سنت بے شک داری چی سڑے سنت کی داری کور کے گئی لیکن دا دین خلق دایا و گپ جوڑ کا اس چی فرضو کی نبیازی بیا سنت کورم نگئی و دیو جن خلق اللہ منگ ترغیب ورکو چتا سنت پا جماعت کے کوئے نمگ دیو آئین رائے اضافہ کو چکتے کور کولش واقعی کیا نبی علیہ شوک خوکنے کے انداغے نا خد آرہ چک جماعت کے ہوگا دانے میں نسل ٹول دے کی غلطی کی دیا ڈکی نا
بالکل نه کوي، نه مخکني کوي نه رستني کوي. نوافل د هغې خپل ځای باندې فایده ده. مونږ څو څو ځله ویلې ده چې کله د یو بني آدم فرض اعمال کم شي قیامت پرز ثواب کې کمی راشي نقصان پیدا شي. انسان خو کمزور دی، څه نه څه کمزوري دې راځي. او ملائک رپورٹ ورکی چې الله د فرائضو کې فلانے فلانے کمی دی، د جنت د تلو مستحق نه ده. نو الله به وفرمایي څه نفل عمل شته، لکه نفل منځونه کړي بالفرض یا روژه کې کمی راغی نو تپوس به وکړي نفل روژه شته. نو که هغې وي چې نه نو بیا خبره بدله شو. که وایي چې او نو الله وفرمایي چې دا نفلونه والله فرضو ته ور واړوی او هغه کمی پرې پوره کړي. دا کم صاحبان چې بالکل سنت موقع نه کوي اړخو وي خیر سنت دی که پاتې شو. دا چا وی چې خیر سنت دی که پاتې شو، دا غلطي ده. غلطه ادراک پکار دی او د هغې ازاله پکار ده، غلطي ختمول پکار دی. داسې نفل روژې نیول پکار دی. سونو سبا سردی ده تقریبا، دی کې ښه روژې نیویشي هفته کې یو ورځ یا دوه ورځې روژې ښه نیویشي چې سړی سو بدان پوهېږي ماښام شوي. دې کې فایده ده. زمونږ روژې خو به اکثر ډېرې بربادي، ځکه چې یو خو زمونږ روژه کې عبادات نشته. زمونږ د خلکو خیال دا چې روژه ونیسه بس بیاټو ورځ خوب کوه. ماسپښین مونځ ته هم تللی، مازدیګر هم چېرته ناوخته پاسې مونځ مونځ نه کوي. ماښام هم جمعې سره مونځ نه وي، هغه هم چېرته کور کې وشي، ځکه چې روژه روژه یې ده. دا ماسوتن چېرته یو ځای کې ختم متم وي نو هغې له خلک راشي د شوشا دپاره تراویح کې ځي. به ماښام روژو کې زموږ ډېر کمی دی، د هغې د ادب خیال هم نه ساتو. ګالی ګلوچ ورکول، غیبت کول، دروغ ویل، زمونږ روژو کې دا سوزن نه کنټرول کېږي. زمونږ روژې ډېرې کمزورې دي. دې وجنه دې سره نفل روژې هم نیول پکار دی چې آخرت کې د الله د مؤاخذې نه انسان بچ شي. دې کې قاعده مونږ ته داخلي چې کله تاسو نفل عمل کوئ نو ماتو تیقون، ته کوم چې طاقت لرئ نو هغه کوئ که نه. زمونږ ټول خلک بې طاقت دی، د دې نه مونږ ډېره غلطه فایده اخلو. د شریعت د لچک نه، د شریعت د حکم نه غلطه فایده اخیستل دا د کم عقلو خلقو کار دی. او د هغې وجه دا ښیي چې فین الله لا یملو، الله نه ستړی کېږي. حتی تملو ترکمټ، تاسو نه ستړی شي. الله په اجر درکولو نه ستړی کېږي، خو چې تاسو ستړی شي او عمل پرېږدئ نو بیا الله اجر نه درکوي. د حدیث دې ټوکړې مطلب دا دی چې تاسو کله یو کار کوئ نفل نو هغه د همیشه د پاره کوئ، بیا دوام کوئ په هغې. لکه دوه رکعته نفل تا شروع کړل ماسپښین، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا کوشش کوه چې دا تقریبا ټول عمر وکړي په دې دوام. د دې نه عوامو دا مطلب اغستر چې تا دوه رکعته نفل شروع کړي دا پتا واجب شي. خبره نه پوهېږي، یو دوام دی یو لزوم دی واجب والے دی. دا واجب نه دی، واجب جدا شیز دی او همیشګیری جدا شیز دی. همیشګیری دا مطلب چې ته دروازې دوه کاته نفل کوې بالفرض ماسپښین، نو شل روزې وکړه یو لس روزې خیر دی پرېږده، نو بیا شل روزې وکړه. دې دوام وایي. او مونږ قاعده وخوړله درته کړم چې تا په میاشت کې په اکثر روزو کې کم عملو که نفل، نو دا دوام دی. پنځه روزه دې پرېښودل، شپږ روزه دې پرېښودل، د سو زر د وجې دې پرېښودل، خیر دی. دې ته ګپ لګول دی چې نفل شروع کې بیا ټول عمر کې، نو ځکه خلک نفل کوي نه. دا مسله دا چا کړه؟ دا ډېر مسائل دا هی چې دا علماو نه کړي، دا کور کې نیاګانو کړي. نیا به ویلی بس هغه نیا به نه دی پیغمبر جوړ کړي.
اوس هغه نیاب یې چې هغې له قرآن د سره نه ورځي، هغه نیاب یې یا هغه بابا چې هغې د سر نه دین زده کړی نه دی، هغه په څه پوهېږي؟ غریب هغه د عزت مستحق دی، مشر دی، د عمر قدر دی. بس دا خو نه چې کنه په دین هم پوهېږي چا څه وایي نو ټیک وایي، او د هغې نه سیوا چې غلط وي دا سوچ مه کوې، دواړه مه ګډوډوې. د مشر احترام د هغه د عمر د وجه دی، د هغه د علم د وجه نه دی. هغه علم نشته، یو سړی کې علم دی نو کا کشر دی نو هم واجب الاحترام دی. دا غلطه مسله ده چې نفل لی شروع کړ بیا بیا ټول عمر گئے، ټول عمر چا ویلې. دوام جدا سیز دی، او دا ته چې ټول عمر وایي هغې ته لزوم وایي. نفل کوي منځنم نفل کوي. بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائی واحب الصلاۃ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما دوما وان قلت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا آغا نفل موز ڈیر خوخو چپائے بہ ہمیش گیری کولے شوا. ہمیش گیری دا مطلب نہیں ٹول عمر، دا عمر کثرت. ان مثال ویل بار بار چوکار تا پر دیر شوزے کے شل روزے کو دا کثرت تے دیر دوام ہوئے. دا به کله کله پاتې کېږي، در نه د بیمارۍ د وجې به پاتې کېږي، سستۍ د وجې به پاتې کېږي. کله به ته پچرت کې نه کوې چې نن نه کوم، خو دا ټول عمر نه کول دا عیب دی. وین قلت اگر که هغه عمل لګي دوه رکعت ری کوي سړی، خو دوام دې پې کوي. نیکی یو داسې څیز دی چې کله سړی په دې باندې دوام کوي نو دا ډیریږي. دغه حال د بدن هم دی، بدی چې کله تا یو ځلې اوکړه دوه ځلې دې اوکړه نو دا بیا بچی روړي، دا بله بدی به پیدا کی، اوس به بله بدی پیدا کی، هغې نه بله بدی پیدا کی. دغه حال د نیکی هم دی، نیکی چې تا یو اوکړه نا ډیریږي، سبا به نورې نیکی کې، برس به نورې کې. وکانه دا صلی صلاتن، او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله به نفل منځ شروع کو دا وم علیها، په هغې به دوام کو. یہ نفل منز بانے بے دوام کہو تاسم نن ندا تحیو کے چی بھائی مونگ با ماسپخین یا مازیگر منزن نمخ کے مخ کے سنت کو نفل وکو دورا کر فائدہ پارا خپل خوی بدل کے کنا زمونگ دو بار جماعتنو تو ہمونگ نہیں تلی خو زمونگ دو جماعت والا خوی دارے چی دی آگا ٹائم کے راضی چی دی ندورا کا تشویر مجھے دو رکعت کی ہر وقت رے و نفل تے مخص ہوگی اور سر امام سر یو دے راضی د امام پٹیم راضی امام پٹیم مرا دے مخ کرا دے گا تو جی کل مخ کرا شے تا دو پی زمین ٹٹائی وینو پائے کہ تا نفل گولے د امام خو وظیفہ جو دا را خو چرا دی خو مخ کے منز تا مخ کی گی بس کار را ختمی وزا مونگ دا خلق دی را ٹول امام آن دے بیا دے چم خلق دا خو ډیر بس نعوذ باللہ من غضب الحلیم ایتا جمع پر عزیز بانے کے نئے کنا او دے چم دا خلق دا غلط ہوئی نئے دا چی کل اقامت شروع کی کسی بان راشی یعنی دی دا پارا خطبہ اور ادل واجب ندی دا جمعی خطبہ اور ادل واجب دی دا مطلب نئے جتا ناس تن آورے بے نا دے اور ادل لبتا رازی مخ کے برا دے ٹائم نہ مخ کے برا دے دا ٹول صاحبان چکم دی لو نہ پدو پدے باندې دی چې دی اللہ منی نہ رسول منی دی خپل منی کته دو سو زلے پوے کہ جے بھائی دا شی غلط تے قران خو حکم کړی چې دا نو دی علی الصلاۃ می یوم الجمعۃ فصو الی ذکر اللہ بدر البیع تے جمع پرس اذان شی بیا سے کہے جمعہ تپمنڈ دے او خرید فروخ پرے دیکھ تو دا بلے گیا یہ ٹک درے کیسا غلطی دا علماء ہم دا گئی کسے گئی گپ شپے لگی لیکن خلق والا خوب پکار دائی چی کم سے کم کہا گپ لگی ہو کار سے ہوئی خدا اللہ دا حکم اتباع دیو کی فوری دی مسجد تزان رو رو صحیح فیدہ بورت ملوش بیادا جمعی پر رس کے فیدہ دارا چی کلے سڑے زوال سر اڑنبے راشی کنا اول پہم گئی دل اللہ دے یہ قربانے اجر ور گئے.
زیادہ قربان ہے اجر ہر ہفتہ کے تاس نو ضائع کی البتہ جی کہا لوے اختر راشن بیا قرض راکھ لے ہو قربانی کہوے گا نا دا بے پیسو قربانی دا دا سستی دا دا جماعت دا گاونڈیاں دی ڈٹول دا چل گئے سمرہ جی دی ہر جائے کے بھائی تقریباً دا سی من کو بار جمعے نہیں دیکھ لی وہ تقریباً دا ہر جماعت ہر گاونڈی جی کے میاں دا چل گئی دا سستی دا خپل عمل دا سستی او باسل پکار دی نن تحیو کہ جی بھائی مونږ با پٹائم راځو پنځه شپږ منٹ به ځان سره راخلو مخکې به راځو ته چې راشي نو دوه رکعت نفل کول دا پکار دی جوشي او دا حدیث تعلق ولستو چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم به کله نفل لمونځ شروع کو پہ بے بے دوام کو انہیں اکثری وے کو لگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو اللہ بخل دے معاف کر دے لیکن داغے باوجود داغ نفل عمل ڈیر دی زمونگ ایس پتہ نہیں لگی لیکن زمونگ عمل نفل عمل فرض نہیں تھا نفل بسے کوشش کرے حادیث نے عمل کرے تشور اللہ قول قولی حاضر صلی اللہ علیہ وسلم.